اوس د مهمو خبرونو لنډیز. د نن شپې په خبرونو کې طالبانو ته د کرزی بلنه او د کابل سقوط. حامد کرزی وایي چې د طالبانو ته کابل ته د داخلېدو بلنه ورکړې وه. ملګري ملتونه وایي چې د طالبانو پر اتک سره تر سلو زیات پخواني پوځیان وژل شوي دي. آسیایي هیوادونو ته د بلینکن ناتمامه سفر. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د کرونا وایرس د یوې قضیې له وجې د جنوب ختیځ آسیا هیوادونو ته خپل سفر لنډ کړی او بیرته واشنګټن ډی سي ته راستون شوی دی. او د بایدن په دوره کې د امریکا بهرنۍ تګلاره له افغانستان نه د امریکایي پوځیانو وتل د تګلارې یو عیب بلل کیږي. واشنگتن وایي چې تر پوځي ښکېلتیا ډیپلوماسي غوره ګڼي. بیا هم خر اغلاست. زه احمد شکیب دوست یم. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي چې د طالبانو ته بلنه ورکړې وه چې کابل ته دننه شي څو د چور تالان مخه ونیول شي. د کرزی په وینا د ولسمشر غنی وتل هر څه بدل کړل. له بلې خوا ملګري ملتونه وایي چې د طالبانو له راتګ وروسته د افغان پاوځ تر سلو زیات غړي وژل شوي دي. د یو بل خبر له مخې د خوړو نړیوال سازمان ویلي چې اوس 98% افغانان کافي خواړه نه لري. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی ویلی د طالبانو ته بلنه ورکړې وه چې په تیر اگست میاشت کې د افغانستان پلازمینې کابل ته ننوځي او هلته د تاوتریخوالي او چور تالان مخنیوی وکړي او د خلکو امنیت وساتي. ښاغلي کرزی له اسوشیتد پرس سره په یوه ځانګړې مرکه کې ویلي طالب مشرانو ډاډ ورکړی و چې وسلوال به یې کابل ته نه ننوځي. خو هغه زیاته کړه ولسمشر محمد اشرف غنی ناڅاپه او د تمې خلاف له کابله ووت او ورسره یې ټول جیکپوري چارواکي هم ولاړل. همدا لامل شو چې د افغانستان په پلازمینه کې حکومتي او امنیتي ادارې فلج شوې او ما په خپله طالبانو ته بلنه ورکړه چې کابل ته ننوځي. حامد کرزی ویلي چې دای او عبدالله عبدالله دوحه کې د طالبانو له مشرانو سره اړیکه کې وو او پلان دا و چې طالبان له حکومت سره د یو سیاسي جوړجاړي پر بنسټ کابل ته ننوځي. ابسولوټلی پلان دا و چې زه او عبدالله عبدالله د اگست پر 15 نیټه دوحې ته ولاړ شو او له طالب مشرانو سره د سیاسي جوړجاړي په اړه وروستۍ پریکړه وکړو. خو پر هماغه ورځ ماسپښین مهال ګنګوسې خورې شوې چې ولسمشر غنی له هېواده وتلی دی. ما د کورنیو چارو وزیر سره خبرې وکړې او وروسته پوه شوم چې د کابل د پولیسو د مشر په ګډون ټول چارواکي له پلازمینې وتلي او د واک تشه رامنځته شوې. کرزی ویلي که ولسمشر غنی هېواد کې پاتې شوی وای نو ډېر احتمال و چې له طالبانو سره جوړجاړی وشي او نظام پر ځای پاتې شي، ځکه د ده په وینا دوحه کې د طالبانو مشران هم همدې ته په تمه وو. حامد کرزی اسوشیتد پرس ته ویلي اوس چې طالبان پر افغانستان واکمن دي نو نړیوالې ټولنې ته پکار ده چې له دې ډلې سره تعامل وکړي او د بشري ناورین مخه ونیسي. خو آیا طالبان به وشي کړای د نړیوالو اندېښنې رفع کړي؟ نړۍ په کومو شرطونو د طالبانو سره تعامل کولی شي؟ د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمشنرۍ طالبان د مخکنی حکومت د څه باندې 100 امنیتي او دفاعي سرتیرو او کارکوونکو په وژلو تورن کړي دي. سره له دې چې طالبانو عمومي بخښنه اعلان کړه، خو لا هم په افغانستان کې د دوامداره صحرایي محکمو د وژنو په اړه اندېښمن یو. د اګست او نومبر په میاشت کې د افغانستان د مخکني حکومت 100 سرتیري او کارکوونکي وژل شوي چې لږ تر لږه په 2 وژنو کې طالبان ګرم ګڼل شوي دي. په ځینو پېښو کې مړي عام زړول شوي. د طالبانو ویان عبدالقهار بلخي په خپل ټویټر کې لیکلی و چې طالبان د عمومي بخښنې فرمان ته ژمن دي او د مخکنی حکومت غړي به نه ځورول کیږي. په ژنیو کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د تیر حکومت استازي نصیر احمد اندیشه په طالبانو د ادفي وژنو او د جبري تریتم کولو په ګډون د یو لړ بشري سرغړونو تور لګولی. د بیلګې په توګه د عمومي بخښنې د ادعاو برعکس دوی د تاوتریخوالي او غچ اخیستنې دوره بیا پیل کړه. دا اعدامونه او د جبري ورکېدو ثبت شوې پیښې په ځانګړې توګه د حکومتي او امنیتي ځواکونو او د لګکیو جبري بې ځایه کېدل د دوی د کمپاین یوازې یوه کوچنۍ برخه ده. خو د طالبانو د راتګ سره اقتصادي او بشري ناورین هم په عام ولس سیوری غوړولی.
د خوړو نړیوال پروګرام یا دبليو اف پی وایي تقریبا ټول افغانان په کافي اندازه خواړه نه لري او اقتصادي سقوط به د طالبانو تر واکمنۍ لاندې مخ په زیاتیدونکو ناوړه وضعیت افغانستان راتلونکي کال له یو ناورین سره مخامخ کړي. د دې پروګرام سروې ښیي چې تقریبا 90% افغانان کافي خواړه نه لري او د هر لس کورنیو له جملې څخه اووه خواړه پوروي چې دا وضعیت دوی نور هم بې وزله کوي. ملګرو ملتونو خبرداری ورکړی کله افغانستان سره بیړنۍ مرسته ونشي لوی بشري ناورین به جوړ شي. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ل امریکا غوښتي چې د افغانستان کنکل شوې شتمنۍ پریږدي. ښاغلی متقی ویلي دي چې دا ډول بندیزونه د افغانستان او نړۍ په زیان دي، خو امریکایي چارواکي وایي چې طالبانو ته له مخکې ویلي وو که له پوځي لارې واک ترلاسه کړ په افغانستان باندې به مهمې بشري مرستې بندې شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. دمدې خبر په دوام د حامد کرزی د تازه څرګندونو او د افغانستان د روان وضعیت په اړه د سولې د عالی شورا له پخواني مرستیال حاجی دین محمد سره خبرې کوم چې په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. حاجی صاحب سلامونه او نیکی هیلې. ستاسو معلومات څه دي؟ آیا کرزی طالبانو ته د راتګ بلنه ورکړې وه؟ که طالبان مخکې له مخکې په ښار کې ځای په ځای شوي وو او په هر حالت کې کابل ته ننوتل؟ په دغه نږدې د ماسپښین نه وروسته درې بجو نه وروسته د غلاګانو غږونه راغلل او داسې خلک ځای په ځای باندې تلل د خلکو نه وسلې یا موټر اخیسته چې هغوی مخونه به پیچلي وو او پوهېده چې دا طالبان نه دي. او د هغې نه مخکې طالبان یو اعلان وکړ چې موږ نه داخلیږو. خو بیا وروسته چې مازدیګر نږدې کېده د غلا چون چې شروع شو نو یقیناً چې بیا طالبان اعلان وکړ چې موږ داخلیږو. او دا خبره ما ته معلومه وه چې جناب احمد کرزی صاحب په ټلیفون باندې هغوی ته بلنه ورکړې وه چې تاسو ژر راشئ تر څو پورې خالیګا د خالیګا د مخنیوي لپاره باید تاسو راشئ تر څو د غلا او تور مخه ونیسئ. د پخپله په دغسې یو حالت کې ولې د چارو مسؤلیت وانخیستو؟ په قطر کې کومه موافقه چې وه هغه باید لاسلیک شوی وای او افغاني طرفونه یو موافقې ته رسېدل، بیا به دوی په حکومت باندې سلا کوله او هر څه به دونه زر له منځه نه تلل. نو چې رښتیا خبره وي دا خو دقیق په دې برخه کې چې ولې د دغه وانخیستو لکه جنبې دغه معلومات دا موږ ته راورسېدي چې کرزی صاحب وایي چې زه قانوني حق نه لرم چې زه هلته ارګ ته لاړ شم او یا د چارې سنبال کړم، ځکه چې هغه د یو قانون د مخې نه مخکنی رئیس جمهور تللی دی او نوی رئیس جمهور راغلی دی، نو زه ځکه ځان ته دا حق نه ورکوم. او خو په هر صورت اصله خبره دا ده چې دغه ناورین چې روان و، دا وینې تویدل چې روان و، دا نو د دغې ورځې پورې مربوطه خبره نه ده. دا د هغه ورځې نه دا جنګ روان و او دا جنګ سپورټ کېده، دا ټول غلط کار و. او په کار دا و چې په اول کې خبرې شوې وای او دې مخه نیول شوې. صحیح. اما حاجي صاحب په بین الافغاني مذاکراتو باندې میاشتې تېرې شوې، نتیجه یې ورنه کړه، دا څه کیسه وه چې هر څه د اګست میاشتې ته پاتې شول او اوس ویل کېږي چې موافقه اته آماده وه او د لاسلیک لپاره چمتو شوې وه؟ ولې د اګست په میاشت کې دا هر څه پېښ شول؟ دا خو لکه د شروع نه زه درته وایم چې دلته په دواړو طرفونو، بلکې په امریکایانو په د افغانستان په حکومت او په دې ټولو باندې شکونه وو چې دا سوله په واقعي طور باندې نه غواړي که څنګه چل دی. خو په هر صورت دا کار ځنډېده او مخکې داسې خنډونه راتله چې دا کار وځنډوي. او اګست ته ځکه برابره شوه چې په اګست کې امریکایان ورته ووتل او د امریکایانو د وتلو سره دا د افغانستان سقوط یا د افغانستان حکومت چې رښتیا سره خبره وکړي نو داسې یو حکومت و چې په حقیقت کې زیاته برخه په بارانیو باندې متکي وو. او چې کله رئیس جمهور د دغه په پخیس کې کړې نو حکومت ټول سقوط وکړ. صحیح. خو دلته د سولې په برخه کې چې دا ځنډ هم راغی او خنډ هم پکې رامنځته شو، داسې موازي هڅې روانې وي. مثلا تاسو د سولې په دې ټول بهیر کې د کرزی ونډه څنګه ارزوئ؟ آیا د سولې لپاره د حکومت سره موازي یوه بله هڅه شروع کړې نه وه؟ مثلا د جمهوریت له رسمي استازو پرته مسکو ته د کرزی تلل او له طالبانو سره مذاکره؟ نو
یاره زه خو درته وایم د مسکو ته یو زلزله د څلور کسانو د سولې د عالی شورا د څلورو معلومینو سره یو ځای د رسمي هیئت کې دولتي هیئت کې لاړم. هلته هغې نه د هغه سفر نه هم زمونږ دولت خوشحاله نه و. داسې فکر یې کوو چې دې د دې هیئت صحیح نمایندګي د افغانستان نه ده کړې. او بیا د هغې نه وروسته چې کرزی صاحب لاړه او په هغه دغه کې دا زما په نظر یوه مجبوري وه چې باید تللي وای او هلته یې د طالبانو سره مخامخ خبرې کړې وای. او یقینا چې هغه تګ او خبرې کول په ډېرو شیانو کې توافق لاسته راغلی و. خو البته دا خبره وه چې د دغه د افغانستان نه تللی هیئت چې و دا اجرایي صلاحیت نه درلوده. نن په ډېرو خبرو باندې توافق ته رسېدلی. سی راځي چې وخت کم دی دا بحث جنبندی کو. امریکا او نړیواله ټولنه له طالبان نه غواړي چې د نړیوال مشروعیت لپاره داخلي مشروعیت وګټي. ستاسو په نظر د داخلي مشروعیت لپاره طالبان باید څه وکړي سملاسي؟ زه خو هم سملاسي اول خو نړیوال دا دا دا, دا, دا خبره باندې نه کی دا پیسې او دا څه چې دی دا دا ورکی دا خلاصي چې دلته افغانان د ډېر مشکل سره مخامخ دي. او په عین وخت کې د طالبان نه بتم دا څه کار ده چې هغه کارونه چې ولس پې خوشحاله کېږي یا ولس پې اعتماد راځي هغه کارونه کې دوی جدیت نه کار واخلي او بالاخره یو داخلي د اعتماد فضا جوړه شي او نړیوال هم د دې ملاتړ وکړي داسې ونیسي چې هغوی دا بانه کې په دې بانه باندې افغانستان خلک ته سزا ورسېږي. د مصالحې د عالي شورا پخوانی غړی او مرستیال حاجی دین محمد ستاسو معلومات او توضیحات څخه ډیره ډیره زیاته مننه کوم. شپه مو په خیر. د افغانستان په اړه خبرونو ته دوام ورکوو. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې ولسمشر بایدن په خپله له افغانستان نه د امریکایي پوځیانو د وتو پریکړه کړې وه. د پنټاګان وایان جان کربی د سه شنبې په ورځ له امریکا غږ سره د یوې ځانګړې مرکې په ترڅ کې د افغانستان د اوسني وضعیت او د اګست په 15مه د ولسمشر غني پر وتلو تبصره کړې ده. د دفاع وزارت وین جان کربی وی جمهور رئیس بایدن په دې یقیني شوی چې په افغانستان کې د امریکا هغه پوځي مقاصد ترلاسه شوی چې په افغانستان کې د ترګرو خوندي کېدلو مخه ونیول شي او یا داسې توان پیدا نه کړي چې د افغانستان څخه په امریکا د بریدونو قابلیت ولري. In the meantime over the last 20 years لدې سره هم زمونه په تیر شلو کلونو کې په افغانستان کې ډېر کارونه او پرمختګونه هم شوې دي. سیاسي اقتصادي او ټولنیز پرمختګ هم شوې. اوس معلومه خبره ده چې دا په طالبانو پورې اړه لري چې څنګه دا پرمختګونه ساتي. کربی وی امریکا په دې پوهیږي چې د القاعده شبکه او د داعش ډله لا هم په افغانستان کې حضور لري او ډېر امکان شته چې له غزایه دوی خپل فعالیتونه پیل کړي او امریکا په دې برخه کې ډېر له دقت او مواظبت نه کار اخلي. موږ د مرکزی قماندانۍ په ساحو کې ډېر قوي حضور او مسؤلیت لرو. د دې عمله موږ د خپلو متحدینو او شریکانو سره همکارۍ ته دوام ورکوو تر څو یقیني شو چې افغانستان زموږ په هیوادونو د بریدونو لپاره ونه کارول شي او یا له هغه ځای څخه زموږ د ملي امنیت ګټو ته زیان ورسیږي. د پنټاګون ویان وی د امریکایي ځواکونو د وتلو له پریکړې وروسته په افغانستان کې ډېر هرج و مرج او نامعلوم حالت رامنځته شوی. The president of Afghanistan himself یو خدای افغانستان جمهور رئیس خپل پروتکه کې له هیواد څخه ووت. هیڅ شاه دا باور نه کاوه چې داسې څه به وشي او ترڅنګ هلته به باوري او ناڅرګند وضعیت را څرګند شوی وو او دا غلمړی ورځو بد وضعیت انزورونه زموږ د ټولو په یاد دي او دوله سواتله سورځو په موده کې یو سلو څلیر ویزره افغان همکاران او نور افغانان په خوندي او خطوګه وېستل شو. دغه چارواکي په افغانستان کې د تروریستي ډلو د حضور یادونه کوي او وی امریکا په ډیر دقت د افغانستان حالت ساري او د هر ډول خطر په صورت کې د اقدام وړتیا لري. I won't get into intelligence assessments here. د استخباراتي ارزونو ټول خبرې نشم کولای. خو مونږ په دې پوهیږو چې د داعش ډله او القاعده شبکه لا هم په افغانستان کې حضور لري او مونږ یې په ډیر دقت سره څارو. خو په دې کې مهمه خبره دا ده چې زمونږ تر نظر لاندې دي وضعیت ګورو او زمونږ ملي امنیت او هیواد د خطر په وخت کې هر ډول حالات وینو. مونږ په سیمه کې د ترهګرۍ ضد فضایي قابلیت زیات کړی دی. مونږ د متحدو هیوادونو سره کار کوو چې داسې دا قابلیت او ظرفیت لږ څه نور هم لوړ کړو. انتظار پای ته ورسید. ترنو لیدونکو او اوریدونکو تاسو کولی شئ د امریکا غږ تلویزیونی او رادیوی خبرونه د یاسر ساتلایت له طریقه وګورئ او واورئ. د نوي ساتلایت له لارې تاسو د آشنا اتصال او کاروان تلویزیونی خبرونه کتلی هم شئ.
د امریکا غږ د افغانستان څنګه خبرونه په 409 شپېته چنل او د آشنا رادیوي خبرونه په 408 شپېته چنل کې اوریدلای شي. لملتیامو د تل پشان مننه. اوس هم څولن خبرونه د بخښنې نړیوال سازمان ویلي چې د افغانستان د پخواني حکومت پورستو میاشتو کې او د طالبانو لوري د دې هیواد د نیولو د مخه په افغانستان کې پرلپسې جنګي جرمونه شوي چې دغه پیښې باید د جرمونو د نړیوالې محکمې له لوري وڅېړل شي. دغه سازمان د چهار شنبې په ورځ د یو رپورټ په خپرولو سره ویلي چې طالبان د امریکا پاوز او پخواني افغان پوځیان په دې هیواد کې د طالبانو له واکمن کېدو د مخه ملکی وګړو ته د اوښتو زیانونو مسؤول دي. په دې رپورټ کې راغلي چې په افغانستان کې د طالبانو د واکمن کېدو څخه د مخه څو میاشتو کې زیات شمېر روغتونونه، ښوونځي، شخصي کورونه او پلورنځي د جنایت په صحنو بدل شوي وو او په دغو محالاتو کې زیات شمېر ملکي وګړي ووژل شول او ټپیان شول. د جرمونو د نړیوالې محکمې څارنوال کریم خان د روان کال د سپتمبر په میاشت کې ویلي وو چې په افغانستان کې د جنګي جنایتونو په اړه د دې محکمې پلټنې د طالبانو او داعش په کړنو باندې متمرکزې دي او د امریکایي پوځیانو د احتمالي جنګي جرمونو څېړنو ته پکې لومړیتوب نه دی ورکړل شوی. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین خپل چینایي سیال ته ویلي چې د تمه لري چې ورسره د بیجنګ د المپیک په ژمنیو لوبو کې مخامخ مجلس وکړي. د چین لخوا د بشري حقونو د سرغړونو له کبله تېره اونۍ امریکا، کاناډا، استرالیا او برېټانیا اعلان وکړ چې دوی د المپیک له ژمنیو لوبو سره چې د فبروري په میاشت کې په بیجنګ کې جوړیږي ډیپلوماتیک پریکون کوي. ډیپلوماتیک پریکون د دغو هیوادونو پر لوبغاړو کوم اثر نه کوي او دوی کولی شي چې په لوبو کې برخه واخلي. پورستو کلونو کې چین او روسیې خپل بهرنۍ پالیسۍ داسې جوړې کړې چې د نړۍ په اقتصاد او سیاست کې د امریکا موقف کمزوری کړي. چارواکي وایي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن له هغه سره د مل پلاوي د یو غړي په کوویډ 19 دښته کېدو له کبله د سویل ختیځ آسیا هیوادونو ته خپل سفر لاند کړی دی. د دغه سفر موخه په سیمه کې د چین د مخ په زیاتېدونکو لانجو مخنیوی بلل شوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایان نیټ پرایس ویلي چې ټاکل شوی وه بلینکن د پنجشنبې په ورځ له تایلنډي چارواکو سره وګوري، خو د کرونا وایرس د یوې قضیې له کبله دوی بیرته واشنګټن ډي سي ته راستانه شوي دي. په خپله د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر ټیسټ منفي ده. په اندونیزیا کې یوې محکمې د چهارشنبې په ورځ هغو 50 کسانو ته د بند سزا ټاکلې چې یو فیل یې وژلی و او غوښتل یې چې غاښ یا عاج یې په غیر قانون ډول خرڅ کړي. محکمې ویلي چې دغو کسانو د اندونیزیا د طبي زیرمو د ساتلو له قوانینو څخه سرغړونه کړې ده. دوه تنه په 3.5 کاله زندان او درې نور په 3 کاله زندان محکوم شوي دي. پولیس وایي چې دوی د جولای په 11مه د فیل جسد موندلی و او وروسته یې له ځینو ادارو سره په دې اړه په ګډه څېړنې کړې وې. د امریکا غږ درنو لستونکو انتظار پای ته ورسید. اوس د ان ټی ایچ لینک او سایفن اپلیکیشنونو په ډاونلوډ کولو سره په مسپونه توګه واستاسي د محرمیت په ساتلو سره هر چیرته له سانسور پرته انټرنیټ ته لاسرسی لرلی شئ. د ان ټی ایچ لینک اپلیکیشن د نصبولو لپاره که انډراید ټلیفون لرئ ګوګل پلی ته او که آیفون لرئ اپل ستور ته ولاړ شئ، ان ټی ایچ لینک ولټوئ او ډاونلوډ یې کړئ یا اپلیکیشن په مستقیمه توګه د دې لینک څخه ډاونلوډ کړئ یا هم د مستقیم ډاونلوډ لینک د انډراید ټلیفون لپاره د ادرس ته د ایمیل په استولو سره ترلاسه کړئ. د سایفن اپلیکیشن د نصبولو لپاره که ټلیفون مو انډراید وي، ګوګل پلی ته او که ایفون وي، اپل ستور ته ولاړ شئ او سایفن ولټوئ او ډاونلوډ یې کړئ یا دغه اپلیکیشن په مستقیمه له دغه لینک څخه ډاونلوډ کړئ او یا هم د مستقیم ډاونلوډ لینک د انډراید ټلیفون لپاره د ادرس ته د ایمیل په استولو سره ترلاسه کړئ. اوس هم راځو یو صحیح بحث ته، خو مخکې له هغه نه یو خبر لرم. د افغانستان لپاره د امریکا خاص استازي ټام ویست د سه شنبې په ورځ ویلي چې امریکا غواړي د ملګرو ملتونو د کوواکس پروګرام له لارې د افغانانو لپاره د کرونا وایرس ضد 1 میلیون ډوزه واکسین واستوي. ټام ویست ټویټ کړی چې له تازه مرستو سره افغانستان سره د امریکا د مرسته شوي واکسینونو مجموعي شمېر 4.3 میلیون ډوزو ته رسیږي. ټویټ کې راغلي چې امریکا له افغانانو سره د 440 میلیون ډالرو مرستې ژمنه کړې ده. د کرونا وایرس د نوې بڼې اومیکرون خپرېدل په نړۍ کې یو شمېر هیوادونه اړ کړي چې تازه محدودیتونه ولګوي، اما په افغانستان کې له ډېرې مودې راپدې خوا د کرونا وایرس په اړه کافي معلومات له خلکو سره نه شریک کیږي. په دې اړه په کابل کې د افغان جاپان روغتون له مشر زلمی رشتین سره خبرې کوم. رشتین صاحب سلام، پروګرام ته په خیر راغلئ. پخوا به هر ورځ د قضیو شمېر اعلانېدو، اما اوس داسې نه کیږي. اوس په ورځ کې څونه خلک په کرونا وایرس اخته کیږي او ستاسو روغتون ته څونه خلک راځي؟ سلامونه درنه تاسو ته او تاسو لاره
د تلویزیون ټول لیدونکو ته. وعلیکم السلام. په اوس وخت کې تقریبا افغان جاپان روغتون ته تقریبا 500 نه د شپېتو مریضانو پورې خوښه کې موږ ته مراجعه کوي. په چې د اغول جملې څخه چې موږ کم مریضان په کوټ باندې اخته وي، یعنی شل 15 کسان ته موږ تسونو کوو، نو کې درې سلو کسان موږ سره پنځو پورې مثبت راځي، او روزانه دوه نه تدری مریضانو پورې داسې مریضانی چې هغه د بستر وړ وي، یعنی سیویر یا کریټیکل ناروغانی موږ سره. که له تیر وخت سره پرتله کو، آیا د ناروغانو شمیر کم شوی که زیات شوی دی؟ نسبت په خوا ته چې دریمه صفه کلوا تقریبا د جوزا او سرطان میاشت کې هلته خو بیخي په افغان جاپان کې یو حالات و چې بیر نه پیدا کېدی، تقریبا موږ مریضان یو سل اویاو پورې ورسېدل. ولې اوس ناروغان تقریبا د دوه میاشتې کېږي چې داسې حقوقي شکل غوره کړی ده، یعنی تقریبا دا دوه میاشتې کېږي چې د 500 نه تر 300 پورې مریضان موږ سره بستر دي، په موازي شکل روان دي، داسې ډېر غني دي چې یعنی ډېر شوي په دې دوه میاشتو کې. آیا د اومیکرون په ناروغۍ یا په ویروس باندې کوم ناروغ اخته شوی دی؟ دغه بڼه خو په نورو هیوادونو کې خپره شوې ده، آیا کومه قضیه په افغانستان کې هم شته؟ موږ په دلته په جاپان روغتون کې یا په افغانستان کې یوازې موږ دومره تشخیصولی شو چې دا ناروغۍ کوویډ ده، یعنی مخکې له دې نه هم موږ چې کله د الفا او بیتا او دلتا شکلونه راغلل، لکه په انګلستان کې یا په هند کې یا ولتر کې جوهان کې پیدا شول، موږ فقط تشخیص وو چې دا کوویډ ده، نور داسې مواد موږ سره نشته. دا ریجنټونه چې هغه موږ تفریقي تشخیص وکړو، یعنی ډی ډی ایکس کو چې دا په کم ټایپ ده، دا اومیکرون ده یا دلتا ده یا بیتا ده، خو تر اوسه داسې مریضان موږ ته نه دي راغلي چې کوم اراض او علائم چې اومیکرون د وایرس له کبله منځته راځي او موږ ته مراجعه کړي. صحیح ډاکټر صاحب، پوهیږو چې په اکثرو روغتونونو کې د دارو درمل نشتون نه شکایت کیږي، ستاسو د روغتون امکانات څنګه دي؟ آیا کافی درمل لري او ډاکټران مو کار ته راځي؟ زمونږ روغتون کې هم دغه مشکله هسته ده. معلومه خبره ده چې پخوا به موږ یو قلم دوه قلم دوا کمه شوله، موږ به عاجل خریداري کوله، یو وخت داسې و چې موږ یو قلم دوا ته اجازه نه ورکوله چې بیرون نه راشي، اوس هغه سټاکونه زمونږ په خاصې بودي، اوس تقریبا څه دوا موږ بیرون نام اخلو او بیرون نه ناروغان راوړي. ولې د روغتون دروازه د ناروغانو په مخ خلاصه ده او زمونږ پرسونل ټول روغتون ته راځي او خپل خدمات وړاندې کوي. که بیرته راشو د واکسین مسلې ته او د کرونا وایرس بحث، افغانستان کې څومره دوزه واکسین شته هم ده اوس، او په ورځ کې څومره خلک واکسین کیږي؟ نو دین خو زه دقیق معلومات نه لرم، ځکه دا د معافیت کتلې پورې اړه لري، او د عامې روغتیا وزارت ویان یا نمایندګان به ورته جواب وایي، خو فعلا دومره معلومات لرم چې موږ افغانستان کې د کوویډ واکسین شته ده، او لکه مسجد په مسجد ټیمونه دي ورځي اول ته واکسین تطبیقي خلکو ته. صحیح پښتنه مې ځکه وکړله چې کوم دا اوس څوک تصمیم نیسي په کابل او بیا په نورو ځایونو کې چې راشي ستاسو روغتون ته مراجعه وکړي او ځان واکسین کړي، آیا تاسو سره په روغتون کې د کرونا وایرس واکسین شته؟ نه فعلا تقریبا یو هفته کېږي چې موږ سره کوم سایټ چې موږ ته د معافیت کتلوي لخوا نه معرفي شوی و، کوم کسان چې دلته موږ ورته یو سایټ جوړ کړی و او نور سهولتونه ورته موږ برابر کړي و، هغه فعلا د یو څه وخت لپاره قرارداد فکر کوم پوره شوی ده، هغه زموږ په روغتون کې واکسین نه کېږي، خو ولې په نورو ځایو کې کېږي، او دوی اوس اکثره موبایل ټیمونه جوړ کړي دي، هماغه موبایل ټیمونه واکسین نه کوي. د افغان جاپان د روغتون رئیس او مشر، ستاسو له معلوماتو او توضیحات څخه ډیره ډیره زیاته مننه کوم. خوشحاله اوسئ او شپه مو بخیر. مننه تاسو. د افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه، د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. بیا هم خراغلاست.
یو شمیر متخصصین وایي چې اوس انټرنیټ د عام ولس او په خاص ډول د محصلینو یو مهم ضرورت ده او هغوی له دې طریقه لوړې زده کړې کوي. که څه هم چې له انټرنیټ نه استفاده زیاته شوې خو ورسره په ټولنیزو رسنیو کې د نجونو او ښځو ځورول هم زیات شوي دي. د چارو د کارپوهانو په وینا که د خلکو پوهاوی زیات شي د انټرنیټي جرمونو کچه رالویږي. د خزو د ډیجیټل حقوقو د پاره کارکونکو او غیر دولتي ادارې وای په پاکستان کې ډیجیټل زورونې او سایبر زورونې مخ په زیاتې دوه روانې دي او په 1300 کالو کې په دې کې سیواوالای راغلي دي. دوی وای که څه هم په هیواد کې د انټرنیټ کارونکو شمیره کې د یو ورځې نه تر بلې اضافه لیدل کیږي خو بلخوا د خزو زورولو پیښې هم زیاتې شوې دي. د پیښور انجینیرینګ پوهنتون د کمپیوټر سیستم انجینیرینګ څانګې زده کوونکي ریشا خان وایي زیاتره جینکو زده کوونکو ته هم د سایبر قوانینو او شکایت درج کولو پته نشته. دومره اویرنس نشته د دې وجه لایک ایون کوز خپل یونیورسيټي بارا کې وایم کنه نو ایکم ډېر خلکو ته زموږ خپل ډپارټمنټ کمپیوټر ډپارټمنټ د ایکم ډېر خلکو ته اویرنس نشته د هغه ټول لغټه وجه دا چې داسې پروګرام سایبر هراسمنټ باندې ډېر کم دي چې هغه حواله سر اویرنس ورکی سایبر هراسمنٹ بارا کې. بل پی ٹی اے او ډېر داسې ادارې دي چې کم کار کوي د اګینسټ سایبر هراسمنٹ اګینسټ بد هغه ته چاته هم داسې خاص پته نشته د دې بارا کې. د خزو د ډیجیټل حقوقو لپاره کارکونکي وایي کومې جنکۍ چې انټرنیټ او بیا خصوصي توګه فیسبوک ټویټر انستګرام او نور ایپونه کاروي نو هغوی د آنلاین زورونو ښکار کیږي. دوی وای په زیاتره وختونو کې د جنکو عکسونه ویډیوګانې او معلومات د دوی د بدنامولو لپاره کارول کیږي. د خزو د ډیجیټل حقوقو فعال سنین سلیم وی وکاس هم د کرونا وبا د لاسه د انټرنیټ کارول زیات شوی خو بل خوا پر سره آنلاین زورول هم سیوا شوی دی. په دې اٹیکس کې چې د ډیر اٹیکس راځي خو س اٹیکس چې کوم ډیر کامن دی هغه سایبر هراسمنت شو سایبر بولینګ شو لکه کمنټس د چا په پوسټ باندې کول خراب کمنټس کول او یا هغه چې دی هغه ته داسې میسجز کول چې کوم باندې هغه تنګیږي داسې پکچرز ورته سند کول چې کوم هغه نه غواړي کتل نو دا هر څه د دې ایریا کې راځي. نو دا هر څه چې دی دا په انټرنیټ باندې ډېر زیات شو او خاص کر د ښځو لپاره زمونږ په دې ایریا کې ډېر زیات شو. خو سنین سلیم وایي آنلاین زورونې ښځې او ماشومان په ذهني توګه اغیزمن کوي او تعلیمي زده کړو او ژوند ته یې هم زیان رسوي. بله خبره دا چې کله تاسو ته داسې میسجز راځي چې کوم تاسو نه لیدل غواړئ یا داسې پکچرز راځي چې کوم تاسو نه لیدل غواړئ هغه ټول نه مخکې رپورټ کوئ. سوشل میڈیا باندې فیسبوک انسٹاگرام داسې نور ډېر شو چې هغه باندې داسې آپشنز وي چې تاسو هلته رپورٹ کولی شئ. هغه دغه اولنې سټیپ دی د هغې نه بس تاسو خپل ځان سیکیور ساتلو لپاره پوسټ کولو نه مخکې کوشش کوئ چې تاسو سوچ کوئ او لږ ګورئ چې تاسو څه پوسټ کوئ آن لاین نو بیا ورته ستاسو خلاف څوک نشي استعمالولی. د ډیجیټل رائټس نومي یو غیر دولتي ادارې د راپور تر مخه په کال 2020 کې د آنلاین زورولو پیښو په شکایتونو کې 80% اضافه ریکارډ شوې ده او په مجموعي توګه 3298 د آنلاین زورولو پیښې رپورټ شوې وي. په دې پیښو کې 68% ښځې او 40% سړي د آنلاین زورولو ښکار شوي وو. د امریکا غږ درنو لستونکو انتظار پې ته ورسید. اوس د ان ټی ایچ لینک او سایفن اپلیکیشنونو په ډاونلوډ کولو سره په مسپونه توګه واستاسې د محرمیت په ساتلو سره هر چیرته له سانسور پرته انټرنیټ ته لاسرسی لرلی شي. د ان ټی ایچ لینک اپلیکیشن د نصبولو لپاره که انډراید ټلیفون لرئ ګوګل پلی ته او که آیفون لرئ اپل سټور ته ولاړ شئ ان ټی ایچ لینک ولټوئ او ډاونلوډ یې کړئ یا اپلیکیشن په مستقیمه توګه د دې لینک څخه ډاونلوډ کړئ یا هم د مستقیم ډاونلوډ لینک د انډراید ټلیفون لپاره د ادرس ته د ایمیل په استولو سره ترلاسه کړئ. د سایفن اپلیکیشن د نصبولو لپاره که ټلیفون مو انډراید وي ګوګل پلی ته او که ایفون وي اپل سټور ته ولاړ شئ او سایفن ولټوئ او ډاونلوډ یې کړئ یا دغه اپلیکیشن په مستقیمه له دغه لینک څخه ډاونلوډ کړئ او یا هم د مستقیم ډاونلوډ لینک د انډراید ټلیفون لپاره د ادرس ته د ایمیل په استولو سره ترلاسه کړئ. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره و. دلته په واشنگتن ډی سی کې زه او زما همکاران دوست لپاره اجازه غواړم تر بل خبرونه د خدای پامان.